بسم الله الرحمن الرحیم. کنټرول پینل ته نن راځو. موږ لومړنی درس کنټرول پینل دی. کنټرول د ولکې په معنا دی یا د واک په معنا دی، یعنی چې په یو شی باندې یو څوک کنټرول ولري یا ولکه ولري یا واک ولري، دې ته کنټرول ویل کېږي. او پینل وایي څلور کونجه چوکټ ته، یعنی لکه دغه سکرین ته چې موږ ګورو داسې یو څلور کونجه چوکټ ته چې ویل کېږي پینل ویل کېږي. نو اوس البته که چېرته موږ کنټرول پینل خلاص کړو، کنټرول پینل د لومړي ځل لپاره موږ ته داسې ښودل کېږي. کله چې موږ لومړي ځل لپاره خلاص کړو، لومړي ځل لپاره داسې انټرفیس موږ ته راځي. او دلته ګوره لیکلي دي adjust your computer settings. د خپل کمپیوټر سیټینګ له دې ځای څخه منظم کړئ. نو د دې له ځای څخه کولی شو چې موږ کمپیوټر څنګه کو منظم کړو. یعنی کنټرول پینل هغه برخه ده چې د هغې له لارې کولی شو چې موږ او تاسې د کمپیوټر د سافټویر برخه تر ډېره او هارډویر برخه څنګه کو مدیریت کړو. له همدې ځایه کولی شو چې موږ دا برخې مدیریت کړو. لومړی موږ سره راځي ویو بای. دې خوا ته یو اپشن دی ویو بای. دا څه کار کوي؟ ګوره لیدل د شي په واسطه. لومړی ګوره موږ سره چې دي کټګوري دي، په کټګوریو باندې دې وښودل شي. دا څومره شیان چې موږ سره دي کنټرول پینل کې ټول څنګه ښایي، اوس په کټګوریو موږ ته ښایي. خو که چېرته موږ دلته کلیک وکړو لارج آیکن سلیکټ کړو، موږ لارج انګلیسي کې غټ ته وایي، آیکنس مو ویلي وو چې ته وایي نښو ته وایي، نو موږ ته به غټې نښې وښایي. په دې ترتیب سره وینئ موږ ته یې غټې نښې وښودلې. او همدارنګه که چېرته موږ بیا په دې باندې کلیک وکړو او راشو دلته سمال آیکنس کوچنی آیکن یې موږ ته ښایي، یعنې آیکن دې کوچنی وښودل شي، آیکن به کوچنی شي. دا په تاسو پورې اړه لري چې کوم ډول استعمالوئ، خو تر ډېره برید د لارج آیکن عام دی او ډېر اپشن هم په اسانۍ سره پکې پیدا کېږي. نو چې کوم یو استعمالوئ په تاسو پورې اړه لري. لومړی موږ سره راځي اکشن سنټر. لومړنی درس موږ سره د اکشن سنټر مطابق دی په کنټرول پینل کې. اکشن سنټر څه دندې لري؟ اکشن وایي عمل ته، سنټر خپله مرکز ته وایي، یعنې د عمل سنټر. په دې کې موږ سره راځي لومړی ریویو ریسنټ میسیجز اینډ ریسولوز پرابلمز. وروستي میسیجونه بیا کتل او د ستونزو حلولو لپاره استعمالیږي. یعنی چې کوم پیغامونه مخکې لومړی موږ ویلي وو چې نوټیفیکیشن بار په ټاسک بار کې دی، لومړی یو ځلې موږ ته هلته خبر راکوي. خو له هغې وروسته چې بیا موږ نه کوم میسیجونه غواړو بیا یې وګورو، نو بیا به چېرته راځو؟ اکشن سنټر ته راځو. او د اکشن سنټر یوه برخه دلته په نوټیفیکیشن ایریا کې هم موجوده ده. ګوره دا چې ده د اکشن سنټر یوه برخه ده. دلته هم وګوره موږ ته چې کله موس کراسر دلته کېږي نو موږ ته همدا خبره کوي، وایي solve PC shows 2 important messages or 3 total messages. مطلب دوه مهم موضوعات او ټوټل 3 میسیجونه موږ ته دلته راغلي دي. نو که چېرته موږ دلته د موس کراسر کېږدو او له دې ځای نه هم کولی شو چې موږ البته چې وکړو دغه اکشن سنټر را پرانیزو. که په دې باندې کلیک وکړو ګوره دا ځل باندې موږ ته دلته هم هغه میسیجونه راکوي، هماغه خبره کوي چې څومره میسیجونه دي. او دلته که کلیک وکړو هماغه خبره په لنډو کې موږ ته واضحه کوي، وایي 1 اپډیټ کیسپر سکای انټرنیټ سیکیورټي امپورټنټ، وایي دغه د کومنټ وایرس چې دی دغه څنګه کوي، اپډیټ یې کوي یا تازه یې کوي، اپګریډ شي او دا مهم دی. او بل چینج وینډوز اپډیټ سیټینګ امپورټنټ، نو دغه د وینډوز د سیټینګ چې دی وایي دغه آن کوي تر څو څنګه شي وینډوز اپلوډ کېږي. او بل سیټ اپ بیک اپ وایي ولګوئ. خیر دا اوس به ایکسپلین کوو چې سره کوم ته اپډیټ کېږي او د اپډیټ کولو موخې چې دي کوم تغیرات پکې راځي. میسیجونه موږ ته دلته په 3 بڼو باندې ښودل کېږي. هغه میسیجونه چې زیات ضرور وي هغه موږ ته په سور رنګ کې ښایي. لکه لومړی موږ سره چې ښودلي دي سیکیورټي وایي امنیت یا خوندیتوب ته. لومړی چې دی وایرس پروټیکشن امپورټنټ، د وایرس څخه خوندیتوب چې دی مهم ده. نو دلته موږ ته دا وایي چې دا څنګه کوي اپډیټ کوي. که چېرته موږ له انټرنیټ سره نښلېدلي په دې اپډیټ نو باندې کلیک کوو، دلته موږ ته یو میسیج راکوي. دغه موږ دلته موږ پوښتنه کوي چې مطلب تاسو باوري یو که نه چې دا پروګرام وچلوئ. او که غواړئ پرې باوري وي نو yes I trust the publisher and want to run this program. په دې باندې به کلیک وکړئ. په خپل سري توګه دغه پروګرام څنګه کېږي اپډیټ کېږي یا تازه کېږي. نو که چېرې وغواړو نو yes I trust باندې کلیک کوو، دا پروګرام څنګه کېږي اپډیټ کېږي په هغه صورت چې له انټرنیټ سره وصل وو. او بل موږ سره چې دی وینډوز اپډیټ امپورټنټ، دا ګوره ډېر مهم ده. دلته ګوره وایي enhance the security and
performance of your computer we recommended that you turn on Windows update. د دې لپاره چې سیټینګ په منظم شکل سره او د کمپیوټر دغه کومه کارکردګي چې دغه په ښه توګه دوام وکړي نو موږ تاسو ته سپارښتنه کوو چې دغه د وینډو په خپل سري توګه نوي کول یا تازه کول چې دا آن کړئ. نو دلته چینج سیټینګ باندې کلیک وکړو که چېرته موږ دلته ګورئ موږ ته دوه اپشن راکوي انسټال اپډیټس اتوماتیکلی ریکمنډډ او بل لیټ می چوز. لومړی هغه موږ ته راکوي چې کله موږ ته ریکمنډډ شوي وي یعنې سپارښتنه یې راته شوي وي. دلته ګوره وضاحت ورکړی دی انسټال امپورټنټ اینڈ ریکمنډډ اپډیټس as the become available allow standard user to install updates in this computer. نو هغو شیانو ته به اجازه ورکوي کوم چې موږ ته ریکمنډ کېږي په انلاین توګه هغوی ته به اجازه ورکول کېږي چې انسټال شي یا تازه شي یا نوي شي او بل لیټ می چوز اجازه راکړئ چې زه یې خوښ کړم. په دې کې موږ ته بیا چې راکوي چوز ویچ اپډیټس آر انسټالډ اتوماتیکلی دا به موږ خوښوو چې کوم یو اپډیټ دی په خپل سري توګه انسټال شي او کوم دی انسټال نه شي. when they happen and who can install updates. نو کله وایي انسټالېدی شي او څوک یې انسټالېدی شي دې اپشن هم موږ دلته بیا انتخاب کولی شو. دا موږ پورې اړه لري چې کوم غواړو او کوم نه غواړو. نو اوس له دې نه تېرېږو ځکه چې انټرنیټ نشته نو په انټرنیټ پورې تړلی دی دا برخې او همدې ترتیب سره البته وینډوز ډیپینډر وایي سکین دا وایي که په دې سره سکین کول دا هم سکین کولی شو او بل موږ سره مینټینس برخه ده. مینټینس البته وایي موږ د دې لپاره چې مخکې نه تیاری ونیسو. مینټینس کې وایي ګوره موږ سره چې دی سیټ اپ بیک اپ ده. بیک اپ په موږ او تاسو کرکټ کې هم لیدلی وي که نه چې یو نفر شاته لاړ شي هغې بیک اپ دا هم داسې یو بیک اپ دی خو خبره داسې ده چې موږ ته یې فایلونه ذخیره کېږي. په هغه صورت کې که موږ کوم پروګرامونه یا په کمپیوټر کې کور کوو یعنې اوس یې موږ کمپیوټر روغ دی یو بیک اپ په همدا اوس وخت کې وخلو که وروسته یې موږ په کمپیوټر کې څوک په غلطۍ سره کومې تېروتنې رامنځته کړي یا کوم فایلونه ختم کړي یا کوم پروګرامونه کې تبدیلي راولي نو موږ کله مخکې نه بیک اپ ولرو بیا کولی شو چې هغه وروسته یې همدغه اوس وخت ته راوګرځوو یعنې په کوم وخت نه په کوم تاریخ نه چې موږ بیک اپ وخلو بیرته مو که بیا چېرته کمپیوټر عادي حالت ته راګرځوه همغه وخت یې موږ بیرته بیا راګرځولی شو لکه اوس وخت یې سیټینګ دی. نو دا پیک اپ سټوریج چې دی لږ وخت نیسي دلته کاپي سایز هم پکور دی چې څومره ډیټا یې موږ سره د په کومه برخه کې ذخیره کوو. ایکسټرنل ډرایو نه هم استفاده کولی شي هغه به انتخابوو په هغه کې ذخیره کېږي. او بل موږ سره چې ده البته دوه نور اپشن لاندې را سره دي ټرابل شوټینګ دی او بل ریکور ده. ټرابل شوټینګ وظیفه دا ده ګوره وایي فایند اینډ فکس پرابلمس. د دې وظیفه دا ده چې موږ ته ستونزې پیدا کړي او هغه حل کړي. د بیلګې په توګه کله چې موږ په ټرابل شوټینګ باندې کلیک وکړو دلته موږ ته یو څو برخې راکوي. لومړی پروګرام اړوند که کوم د پروګرام اړوند خبرې وي دلته راکوي او که د هارډویر اینډ ساوند مطابق یې هغه هم دلته موږ کولی شو. د نیټورک مسایل هم دې ځای نه حل کولی شو. اپیرنس اینډ پرسنلایزیشن او سیسټم and security دا په دې کټګورۍ باندې ویشل شوي دي. د بیلګې په توګه زموږ او تاسو یو پروګرام کار نه کوي یا یو پروګرام خراب دی د بیلګې په توګه دغه وینډوز میډیا پلیئر ډي وي ډي چې دا کار نه کوي نو دې لپاره که موږ وغواړو چې کومه ستونزه پکې ده همداسې په نښه کوو موږ ته هغه ستونزه یوازې په ګوته کوي. اوس ګوره ډیډیکیټینګ پرابلمس ستونزه په ګوته کوي. یو کین ټرای ایکسپلورینګ د آپشن دیټ مایټ بی هیلپفل. نو کولی شو چې کوم تاسو ته ګټوري وایي هغه آپشن باندې کار وکړئ. دا چې اوس کومه ستونزه نه لرو نو مخکې هم ضرورت نشته که کوم پروګرام کې ستونزه وه کولی شو چې هغه موږ په همدې ترتیب سره مخکې یوسو او هغه ستونزه پکې پیدا کړو تر څو یې حل کړو. او بل موږ سره ریکوري دی. ریکوري څه کار کوي؟ ریکوري کې وظیفه دا ده چې موږ کله یو کمپیوټر ته بیک اپ اخیستی وي که غواړو همغه عادي حالت مخکې وخت ته راوګرځوو نو بیا موږ له بیک اپ څخه کار اخلو. دلته چې بیک اپ باندې کلیک وکړو موږ ته ټول هغه وختونه راځي چې په څومره وخت باندې په کوم وخت باندې موږ بیک اپ اخیستی دی هغې نه وروسته کمپیوټر ریسټارټ کېږي او بیرته عادي حالت ته ګرځي. په دا کې چا سره پوښتنې شته؟ اکشن سنټر کې چا سره پوښتنې شته؟